تاسو په دې ډیر ځانو کې ډرایوینګ کړای او ډیر ملکو کې تا دا کوشش آس چوار چوار روان دای نو تاسو په بورډ بازار کې ډرایوینګ نه کړای دا بورډ بازار دای او دا بورډ بازار کې خل سره کوم ډرایوینګ کوي نو داسې خلکو ته ګوره پبلک ته ګوره داسې رړې درولي دا ټول ډبل روډ دی او په ډبل روډ باندې بیا داسې دکانونه رړې او زرګران ګوتو والا چړو والا ټول ناست دي دا ګوړه والا ناست دی نو خلک دي چې دا د جرابو بنیرو والا اوس یو ته ګوره چې بالکل د ایرو نه خوځېږي نه د منځ کې دی روان دی نو داسې مخلوق دی نو الله دې موږ ته د نیکۍ هدایت وکړي نو په ډبل روډ باندې ته دکان نه د دې ټولې پیسې یو ارباب دغه ته ورځي نوم به یې نه اخلم نو اوس دې ماما ته ګوره چې بالکل ایسته کېږي نه دکانو والا ناست دی بورډ بازار کې او دا د بورډ بازار چې ډېر مشهور دی دې ته وړکی جلال آباد هم وایي سیم لکه جلال آباد دا یوه کوڅه ده اخوا ته بله کوڅه ده خو مونږ ته باندې داسې دا کوڅه ولیدله بله کوڅه بر باندې بیا ووینو په نیکسټ ټایم کې انشاءالله که دا الله هغه وه مرضي وه